نه یوازې دا چې د انسان د الوت خوب ریښتیا شوی، بلکې اوس یې د الوت سیالۍ هم پیل کړي دي. سږ کال د فروری په پای کې په دوبۍ کې دغه ډول سیالۍ وشوه چې پکې برخه اخیستونکو جیټ سوټ یا د الوت جامې اچولې وې. په دې جامو کې د جیټ الوتکې درې واړه انجنونه شامل وي چې یو یې د الوتونکي په ملا پورې تړلی وي او دوه یې په لاسونو پورې تړل شوي وي. د دې سیالیو کتلو ته هم ځای په ځای خلک ولاړ وو. باته خو داسې ښکاره شوه لکه چې ستور مزلی یا ایسټرناټ په اوبو د پاسه الوزي. په دوبۍ کې دا ننداره ډیره خوندوره وه. د الوت په دې سیالۍ کې عیسا کلفون اولنی پوزیشن واخیسته او میډال یې ترلاسه کړ. دی وایي د الوت لپاره اول ښه روزنه او بیا ډیر پریکټس مهم دی. عیسا همداراز وویل چې الوت یو جدا احساس لري. دا ډیر زیات خوند کوي کله چې دواړه انجنونه چالو شي، نه په بدن کې یو عجیبه قوت راشي او انسان په هوا شي. د الوت د دې سیالۍ تابعیا کوونکې کمپنۍ مشر وای الوت د انسانانو لوی ارمان او یو خوب وو. دا بالکل د هغه خوب په څیر دی چې پکې انسان الوزي، په هوا کې قدمونه اخلي او چې هر چیرې تک غواړي تللی شي. مخکې به په افسانو او ډرامو کې خلک الوتل، خو اوس موږ دا کار په واقعیت یا حقیقت واړاوه. جیټ سوټ یا د الوت جامې جوړوونکې کمپنیانې وایي چې په موجوده وخت کې دا سوټ یوازې هغو خلکو باندې خرڅول کیږي چې د الوت لپاره د ځانګړې روزنې اسناد لري، خو هیله دا چې په راتلونکي وخت کې به ډیر خلک ځانګړې روزنه او الوت پیل کړي.